بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله جل جلاله چې ډیر زیات مهربان او پورا رحم کوونکی دی. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت. هغه وخت کله چې اسمان سیری سي او وچی وي، او هغه وخت کله چې ستوري مات سي، خواره واره سي، راولویږي او ګډ وډ کړل سي، او هغه وخت کله چې دریابونه سمندرونه وبیول سي، یعنی ګډ وډ کړل سي، ترخه او خواږه سمندرونه او اوبه. واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. او هغه وخت چې قبرونه لاندې باندې سي، یعنی ونړول سي، سیری کړل سي، نو پوه بکړل سي هر نفس په دغه ورځ باندې په هغه څه او په هغو اعمالو چې د مخه یې استولي وي په خپل ژوند کې، او یا یې وروسته پرې ایښي وي د مرګ وروسته ښه وي او که بد. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ای انسانه څه شي دوکه کړي او خطا ایستلی ته د خپل رب څخه چې کریم او عزتمن رب دی. هغه رب چې پیدا کړي ته، بیا یې ته سم کړي په اعتبار د اندامو، او بیا یې ته برابر کړي او جوړ کړي په هر صورت کې چې د هغه یعنی الله جل جلاله رضا سول. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. داسې نه ده، بلکې تاسو درواغ بولی ورځ د جزا او د قیامت. بېشکه پر تاسو ساتونکي ملائکې مقررې دي، نیکرداره او عزتمندې دي، نوشته کوونکي او لیکونکي دي د نیک او بد عمل. دوی پوهیږي په هغه څه کم اعمال چې تاسو یې کوئ. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. بېشکه نیکان او نیک انسانان به خامخا په نعمتونو د جنت کې وي، او بېشکه بدکاران او ګناهکاران به خامخا په دوزخ کې وي. دوی به داخلیږي په دغه ورځ د قیامت و جهنم او دوزخ ته، او نه به وي دوی د دغه دوزخ څخه پټېدونکي چې پټ دي سي. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. او څه شي پوه کړي او خبر کړي ته چې څه شي د قیامت ورځ، بیا څه شي خبر کړي او پوه کړي ته چې څه شي د قیامت ورځ او د جزا ورځ. دا هغه ورځ ده چې نه به مالک هیڅ یو شخص د بل شخص لپاره د هیڅ شي، او امر او حکم به په دغه ورځ خاص د الله جل جلاله دپاره وي. دا هغه ورځ ده چې نسته توان او طاقت و هیڅ یو شخص لره چې د بل شخص سره کومک وکړي د هیڅ شي، او په دغه ورځ امر او حکم یوازې او یوازې الله جل جلاله لره دی.